الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. للدرس تشورو كولونا مخكي يو نصيحت أو باربار من كرده او غدا دا یاد ساتی چې مانځه کې بل صف جوړول ندی روا چې سو پورا ولنې پورا شوی نه، او بیا دریم نشي جوړول چې سو پوری دویم پورا شوی نه، بیا سلورم دا وخت پوری نشي جوړول چې سو پوری دریم پورا شوی نه، او په دې ترتیب سره. بل مسله، صف د منځ نه شروع کیږي، د غاړو نه شروع کیږي، کوم ځای کې چې امام ولاړي د هغه ځای نه صف شروع کیږي. دریمه مسله، په صفونو کې غوره صف اولنی دی، او په اولنی صف کې غوره ځای په امام پسې شاته دی، امام ته چې څومره نږدې دا غوره دی. بیا که د دواړه غاړې د صفونو برابري، نو بیا ښی طرف د ګس نه غوره دی. دا خلاصه د مسلې ده. دا مرض ما په یعنی عام پښتنو کې څو پیرې لیدلی ده، او په مخه یې ورته وایو، خو پته نشي چې دا مسله یعنی هغه خلک چې د دین دعویدار دي د هغوی په ذهن کې هم نه کینی. یعنی ته به جومات ته راشي، دوی په ګوټونو کې ورننوځي، یو باغ ګوټ کې ناسي، بل باغ ګوټ کې، او درس کې هم دقې شانې ګوټونه یې خوښ وي. په درس کې او په مانځه کې مزهله کوي چې کله سړی امام ته نږدې، او په درس کې استاذ ته نږدې، او بیانونکي نږدې، هر ځای کې موږ ګوټونو ته ورننوځو، پته زموږ د املا له څه چل دی. دا املاګانې زموږ ختمې شوي دي، خرابې شوي دي. ښه، جومات ته به راشي، شا ته به ډک جومات وي، اولنی صف به خالي پروت وي، او که اولنی صف کې کسان ناسي، نو ښی طرف ته ناست دي هغه ګوټ کې، او ګس کې دلته به ناسي دې طرف ته، منځ به خالي پروت وي، یو عربی دوه به پکې ناسي. بیا چې موږ لاړ شو کورونو ته، په عربو پسې خبرې شروع کړو، بلکې د عربو ماشومانان چې جومات ته راشي اولنی صف ته ځان رارسوي. دا دلته د افریقي ولا ګرځي له توریان، موږ پسې سنه څه سنه وایو، د دوی دا ماشومانان چې راشي هم د اولنی صف ته ځان رارسوي، په امام پسې شاته ودرېږي. او زمونږ غټ پټ سړی، غټ پټ سړی چې د دنیا خبرې شروع کړي، ته به چې یا الله دې اوس دا خبره ودرېږي، کله ابه ته ګوري، کله به د ستنې سړی ډډه لګوري، کله به شاته د ایسي خوا کې ناسي، او کله به چې دی په یو ګوټ کې پروت وي، کله بل ګوټ کې پروت وي. بیا چې کله اقامت شروع شي، نو راښکودې ګراني، لکه را مخکې شه، را مخکې شه، ثواب دې پکې وژني دي نه، نه دی به بل ته ګوري او بل ته به ګوري. حالانکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي، که چېرته تاسو ته د اولنی صف فضیلت معلوم وي، نو تاسو به د یو بل سره اختلاف کړی وي چې زه مخکې کېږم، او زه خبره به بیا قرآن دازی ته اوړېدلی وي چې یاره قرآن به ورواچو، که د چا نوم راوختو یو بس هغه به مخکې کېږي. دومره لوی فضیلت پکې ده. موږ دغه شان پرې خوده، او زه دا خبره د هغه خلکو یوازې نه کوم چې څوک د دین نه لري خبره، زه د هغه خلکو خبرم کوم چې دعوه د دینداری کوي، او بلکې دعوه د سلفیت کوي، چې زه قرآن حدیث باندې عمل کوم، دې په ګوټونو کې به ورننوځي. د الله بنده امام ته چې څومره نږدې ودرېږي، په دې کې فضیلت دی. بیا چې د صف غاړې یو شانی، بیا ښی طرف ته ودرېده د ګس نه غوره دي، الا په دې شرط کې چې غاړې برابرې دا نه ته راځي، او ښی صف ډکې ډکې ګس طرف خالی پاتې شو. نو اولنی صف د دویم نه غوره دی، دویم د دریم نه غوره دی، دریم د څلورم نه غوره دی، او دا ترتیب دی. خلکو کوشش کوي، یا الله چې ما ته په دې صف کې سزا میلاو شوی، په دې اولنی ځای کې، او زه پکې ورننوتی، زه دې امام ته نږدې وی، زه په دې فضیلت کې راغلی، او موږ په ګوټونو کې یا د ورنه شاته یا د ایسي په غاړه کې په سجي کې بناسي، هلته ډډبه م لګولي. دی جومات ته چې راشو موږ بیان له، او خفه کېږي به نه، دا حقایق دي، او که څوک خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي. دی جومات ته چې موږ راشو بیان اورېدو له، یا مانځله یا د قرآن تلاوت له، زموږ په ملا باندې دړ لاشي، موږ له خوب هم راځي، زموږ په ملا باندې دړ هم راشي، زموږ طبیعت هم ګډوډ شي. ولې؟ ته خو د الله کور ته راغلی، د سهار نه د ماښامه پورې ستا مزدوري، ستا په ملا دړ نه راځي، تا له خوب نه درځي، ستا طبیعت نه ګډوډ کېږي. په پوس قالین باندې کینه، د الله دین اوره، او ودرېږه الله ته، مونځ کو، بیا په ملا باندې زموږ دړ لاسي،
نو هر ځکه مونږ ګورو چې یاره د ډډې ځای کوم ځای کې دی چې هلته کیږو ځکه زه کله د بعضو ته یم زه یمه د خلکو صفونه د اول سر نه شروع کیږي د پښتنو هغه د کوم ځای نه شروع کیږي هغه د آخري سر نه شروع کیږي د هغه ځای نه صف جومات ډکیږي نو چې څنګه جومات ته په دې دروازه راننوځي که نه داسې به ګوري حالانکه خلک راننوځي داسې ګوري امام هغه طرف ته چې هلته زیشتي کي زمونږ هغه شاته ګورو وي زیشتي کي نشتي یعنی دومره مونږ د دې دین سره نابلده یو دومره ورسره نعادته یو چې د دې امام په دې خوا کې ودرېده دا مونږ ته یو داسې اوس د امام خوا کې ودرېده او د امام خوا کې ودرېده شرف او عزت دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ګوره د حدیث ته غوږ کېده وایي په تاسو کې دې د عقل خاوندان امام ته نږدې ودرېږي د عقل خاوندان مشران پوهه هغه دې کوم ځای کې ودرېږي امام ته نږدې ته چې راول نه د دروازې شاته هلته ولاړې تا ته زه څه وایم د عقل خاوند ته وایم که سره ته وایم ته حضور کې هغه طرف ته ځغلې دلته نږدې ودرېږه امام ته مونځ به دېم په ارامي ثواب به مو ګټي او دا امام به مو ویني چې مونځ په څه طریقه کوي او که سبا له سجدې کې ورمخکې دي که خلک مانځي ته نو چل خو به درځي که نه ډاډه خو به یي دغه شان په درس کې زموږ دا حالي بیان هم ګوټ ته به ډډه و یو سړی بیمار دی مشر دی سپین ګیری دی هغه موږ عذر منو خدا گوٹونو کی با پراتی ہوا میشه دا روزی دے گوٹونو امام تا نجدی علم تا نجدی استاز تا نجدی که نسته دا فضیلت لري او دی که فایدی دی دا اس منزل از ما ستا منزل در عالم تا سو رسفونو کم ملگری چیو سفونو حالو مولی دو کن او هم دو کنه دا طرف خالی ہو کنو آغا طرف خالی ہو کنو بل جوڑ شد او عجیبه سی مزه سکی یو پیر زیو جماعت تلاڑا ما منزله ما زیګر منځ ته یم اولنې صف جوړ دی یعنی پوره دی جمعات کې ټول پښتانه دی علاقه دا غوي ده اولنې صف جوړ دی دویم صف نیمګړې دی یعنی لا پوره شوی نه دی او یو ځوان شیر په دریم صف کې ګس طرف ته د دیوال سره چې کمی سی دلته ولاړ دی اوس کده بهر نه ماشوم راغی په دې منظر پورې خاندي ماشوم یاره دا ټوله مشران خلک دي یعنی دا لا پرېږده دویم نیمګړی دی دی په درېیم په هغه منځ کې هم نه دی ولاړ د درېیم هغه دیوال ته د ایسي په ګوټ کې ولاړ دی نو دوه فایدې دي د لپاره یو به منډه تیزه وي چې کله مونځ ختم شو خو غاړه ده که نه د دیوال خوا ده که نه نو دی به منډه ډېره تیزه وي وتو کې به اسانتي نو دویم ایسي خوا کې دی نو هوا به ټیټ لګي ځکه چې ډېر اوږد وخت دی مونځ کې چې دی چې دوه درې ګنټې لګي او خوله به سړي رامات او ګرمي د دې لپاره به دی به دغه ځي کې زما دا خبرې غلط شي غلط ما ته ووایه مونږ کې خدا کار نه شي تا کوم ځای کې لیدلی زه الحمدلله دې جومات کې امام یمه د ډېر وخت نه نورو ځایونو کې ارځي کې د ما هر ټول لیدلي دلته هم لیدلي په ملک کې هم لیدلي او په هر ځای کې ما د پښتنو حال لیدلی چې دوی څه حال دي اوس که ګوره چېرته چا ووایي چې دلته کرکټ کېږي او راشي نندارې هر یو به کوشش دا کوي چې زه په اولنۍ کرسۍ کې د کلاډیانو ته نږدې کېنم که چېرته اوس ووایي چې دلته یو دم راغلی دی یا دلته څوک راغلی په دروغو خلک خاندي او په هغې پیسې لري ته ګوره چې دا خلک مې څنګه ورماتې او هر یو به کوشش دا کوي چې زه درته نږدې کېنم او چې کله موږ منزل راشو بیا شاته زور کوو یا چې درس کېږي موږ بوټونو ته ورننه وځو دا کوم ځای خبره شو صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دا وی طریقه وګوري د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وګوري هغه به دا اول صف اهتمام کو امام ته نږدې ودرې دو اهتمام به کو او موږ به ګیجلی نو ټول عمر شاته په کلي کې صحیح که کلي کې راته وو کلي کې صحیح اولنی صف دا بوډاګانو ته حواله شوی دی دا د بوډاګانو دی ځوان مړ کې د غزیل نه راشي او هغه بوډاګانو کوم بازو کې جهالتي نو دا ځای بلته پرېږدي م نه که دی نه مي دا ځای بدلته وي دی به دلته راځي موږ دا منو چې د مشرانو دا حق ته چې مخکې ودرېږي خو د دې دا مطلب نه دی چې دا ځای مشرانو په خپل نوم کړی دی زما ځوان زما ماشوم زما بوډا زما کشر زما مشر هر یو به کوشش کوي چې اولنی سب کې ودرېږي که مشر لیټ راغی اولنی سب نیوی شوی دی
نو دا مشر دا حق نلری پا شریعت کی چی دا اولنی سب نسوک پاسی و دے بگی کی ری نو کئی بس وقتی دی رازی چی را سب تی مخ کی نڈک کی گی پوشوی با دی مسئلہ کی دا غیر بنیادی وجہ دا چی پوڑکوالی کی دا اکثر زمان دا خلقی زغلولی دا اولنی سب نو دا جمعات دے دا شپیتو کالو چی دے بیام نرازی دیزی لازا کچی دے پوڑکوالی زغلولی دا نو آل تا زمان دا ما شمانان نو لوی لوی سڑی دا شلو کالو تلسو کالو دا دلتا با دن مخ کی صفونی کی منزروانی شاعت دوی پالوانی که یو بل سر بلو بیوٹو گئی که خانو دا مشاران سوی وی شاعت پرید چار سکی دیسی ہوئی وی دوی دی شاعت ای چار سکی وچ مو مخ کی منزرو سنگ ار سکی دا جماعت تی دی ود رو با دی صف کی چی دی چلیز دکی او دیو پی جنی دا خبر چی منزل خلق سر جماعت خلق سر پر رازی اللہ ازمان پا حال رحمو که بار بار منگ دا تنبیحات ورکڑی دیو گوروی ندا مناسب خصوصا آغا ملگرو تا چی درس کی کینی پاسی او دا مسئلی اوری غول ندی مناسب دا غوی سر خنخ کاری یو سره دا مسئلی نا خبر شی و بیام دا کار کئی نو دی پا جہالت لپاس جہالت کئی یو خوی یو سره مسئلی نا خبر ندی جاہیل دی خو پا جہالت لپاس جہالت داری چی خبر دا عمل پی نکئی دا کتاب رحیق الازہار دا شرح پا سلسلہ کی دا مبارک در سنو چی پا دی کی اذکار او دعاگانی بیانی دی او اخرانی خبر منگ دا شروع کردی و الادعیت القرآنی قرآنی دعاگانی کتاب کی ترتیب دیسی جوڑ شئی دی چی اولی آغا دعاگانی را اولی دی کمی چی پا قرآن کی را گلی دی بیاور پسی عام اذکار دی کم چلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نراغلی تھی لکہ دا خوب اذکار دا کی دو را پاسی دو دا خوراک دا نور او دیر شے خو قرآنی دو آگانی دے دی نور نمخ کی راولی تھی خو دا این نمخ کی چھ قرآنی دو آگانی شروع شی منگ یو دا مسئلہ شروع کردی و دعا او فی ضوء القرآن دعا پرنا دا قرآن کی نیو دا خبر ذکر شی و چھ دعا عبادت تے دا پا قرآن کی دی دعا نغختل دا تکبر نخدا دا پا قرآن کی دی دا ہر دعا غختون کی دعا اللہ قبلی چی کلپا کی سمانے نی دا خبرم قرآن کی دا دا اللہ نے پا غختو کی واسطو تا زرد نشتی دا خبرم قرآن کی دا غختن صرف دا اللہ نے کول جائز دی او دا مخلوق نمن دی پا آگا کار کی چی صرف پی اللہ قادری دا خبر شیو کنو شیو وشیو سو مسئلی ذکر کردی دی ما دا کاری سلور دی او سلور دام قرآن کی دا او دا دی مسئلو مخ کی وضاحت شوئے دی چی کلا منگ آداب دا دعا بیانول آلتا دا مسئلی ذکر شیوی خود دلتا وی چی قرآن کی بکیم دا مسئلی را غلیت یوا وی پا دعا کی عجزی انکساری او خشو اختیار اول دا مسئلہ مخ کی بیان شیوی کنی دا بیان شیوی چی دعا چی کینو بایی که بسکے عجزی با کئے اللہ تا بزان عجزا کئے اللہ تا بخپل کمزورتیا بیانے اللہ تا بدار اخکار کیچ یا اللہ زا پقیریم زا غریبیم زا محتاجیم زا کمزوریم تا زوروری تا غنی دا با اللہ تا اخکار کی یو سلوی چی اللہ پا مانا دے پو او اللہ پو دے پتا بد خود تا با اخکار کی او اللہ دا خوخی چی بند دا غب پا مخ کی اجازیو کی او زان زلیل کی اب بدر جو کس ما تا مانا تا پوسو کو وی تاسو چی دا تکوی اللہ تا زن زلیل کول که دی پسی ہو چی اللہ پا مخ کی عجزی کول تاو مناسب نی نو میں ولی زلیل کولو کسی چل دے زلت سا تاوی پارا بھائی که زلت عجزی تاوی یعنی خلق کوئی پلانی دا پلانی پا مخ کی زن زلیل کو سنگ زلیل کو یعنی زن اگتا کمزور کو زن اگتا عجز کو نو دا اللہ پا مخ کی زن زلیل کول پا دی کسی دی ہاں او سبحان اللہ یعنی یو انسان دی مرتبی تو رسی جی دا اللہ پا مخ کی زان زلیل کو یارا دا زلیل تکے ہو لے دا زلیل نا اخوا کبل تکے مو ہے دا خمک دا بندگانی ہاں دیکھ سشتی یعنی زکو ہم جی دا دین اخوا را تبل تکے ہو خواہ زی چی خفل رب تا زان زلیل نکم زی چاہ تا زان زلیل کو کد دی پا زی عجزی نو پا عجزی و پا زلت کی سب رکھ دے عجزی ستا ہوئی یعنی خپل کمزورتیا رخ کارا کوا یہ تا عجزی ہوئی کن
زنزلي لكول ستوي ها خبل كم زور تيار أحكارك وزان كم زوري كول وده لا بمخكي جزان كم زوري نكي أو لا تخبل كم زور تيار أحكار نكي نتسكي زورو تحكارك سكي ده لا بمخكي الله تغطي غطي وي الله تخبل صفت بياني الله تبياني چي زدائم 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 دوم زور ورم پختني مال در اسر خسته ما بچی دی داری الله تبياني او ته چي تنده اگدی الله تاو دا پوز پا دی زمه کرا که گدی تسوی دا زنزلی لکول نید الله بمخی دا استلاخ دا پخان دین دا مشران اول وسه پوری استعمالی گی الذله الله بمخی زان زليل كول يعني انكساري راه كارا كول اجزي راه كارا كول خشوع او خضوع راه كارا كول او ديك خوند ديكي خوند ها ده مخلوق ومخ كي زان زليل كول ده عذاب دي او ده نامناسب دي تم انساني زم انساني تم ده خاور نه پیدا زده خاور نه پیدا زولي زان ستا بمخ كي زليل كم تم مريض بمرم تم بیماری گی زم بیماری گی تا کمزوره کی گی زم کمزوره کی گی یو شهید خو زم رم اللہ نمری زم کمزوره کی گم پا آغا کمزورتیا نرازی زمان ایری گی دا آغا نن ایری گی پا ما خوب رازی پا آغا نرازی زم کمزوره مواقع دا طاقتونو باچا دے زمان سر معمولی غنتکی رزق دے اگر علم آغا را کرے دے زمان معمولی غنتکی طاقت دے دے نش مطابق اگر علم اللہ را کرے نو دغه الله به مخکې به ځان نه زلیلی کوم هغه ته به عاجزي او خپله کمزورتیا نه راښکاره کوم او چې هغه ته یې راښکاره نه کوم نو چا ته یې راښکاره کوم مخلوق ته یې راښکاره کوم بلکې مخلوق ته د شکوي شکایتونه په مخه کول دا مناسب نه وي الا چې یو ځای کې ضرورت راشي دا په مخه وي بس کار نشتي او جو غریبي ده او جو بیماري ده او جو دردونه په مخه دا هم نامناسب دي الا که یو ځای کې ضرورت راغی یو مسئلہ را لتا چاہتا ہوئے چھو بھئی حالات میں کمزوری دی یا بیماری یا دن تپوس کچھ سیت تی سنگ دی یا کاروبار سنگ دی نبی خبر بیان کر نو پا دعا کی بسکے اجازی تفصیل دی مسئلہ مخی تیر شہد بیا والا نظم خب پا دی طولو باندی یو دلیل لے نزکی دا خبری ذکر کردی بے دلیل لے وی پا دعا کی با ناممکن شیزون نگواری اولی اللہ ناممکن ممکن کول نشی طریقین دا موسیو سڑی دا ویچی یا اللہ مال دو وزیر راکا زال وزم اللہ کولی شکنی جی وقتلی مناسب دی نی یا طریقہ دا اللہ ند خواہ یا اللہ دیسی جون را لراکا چی دی دوڑی تیمی بلکو زورت نی چی بغیر دوڑی نا بغیر دا خوراکا اس خاک لزی جون دیم اللہ کولی شکنی خو طریقه دانه دا نو دیسی شیزونو با دا اللہ نگواری خواه بلا مسئله وی مسنون دعاگانی پر خودل ندی پکار یعنی کم دعاگانی چلی پیغمبر نرا گدی دی قرآن کی دی اگه وای او اگه با بدلی را بدلی ندا مسئله مخی تیره شوید او زان ساتل دا هم وزن او هم قافیه الفاظ جوڑا ولونا باید که بین شوید اکنه دا بین شوید زکا وی دا دا حد نتیر و تل دی خواه دلیل پی سده واورا سورة الأعراف بنزب أنزو استمنا برايت ادعوا ربكم تضرعا وخفيا اغوالي دخبل ربنا باجزي سرا و پپتا باجزي سرا او پپتا انه لا يحب المعتدين يقينا اغا لا من نكي دا حد نتير و تنكو سرا وزگورا اجزي بكرا لكنا دخبل ربنا اغوالي بس سرا باجزي سرا اللہ دا حد نتیر وطن کو سرمین نکی دعا کی دا حد نتیر وطن سی ناممکن شیزو نگوخت ہم آواز ہم قافیہ الفاظ جوڑا ول دا دی دا حد نتیر وطن لکا صحابی اگر روایت مونگ ذکر کرو گر ازوی سا دعا گوخت یعنی یا اللہ چی جنت تنن وزن بنگل راکا دا جنت پا خیلہ سپین بنگل راکا نو پلاری وطن سوگی دا اللہ نا جنت گوارا دا اللہ نا سا گوارا جنت او جنت تننو زمان پا خیلہ سرال سپین بنگل را داو زیادتی ہے ندام پا دی آیت کی دن را لگا دی آیت کی او مسئلہ دا وخوفیا
الله نه دعاګانې په پټه غواړئ، دا هم یو ادب دی. او د زکریا علیه السلام په باره کې راځي چې هغه کله الله ته خپل عاجزي ښکاره کړه او زوی ترې غوښتو، نو الله وایي اواز یې وکړو نداء خفي، ډېر پټ اواز یې الله ته وکړو. نو اصل دا دی چې دعاګانې به او اذکار به پټوي، دا اصل دی، طریقه دا ده. او په هغه ځایونو کې به په زوره وی چې کوم ځای کې شریعت ویلي په زوره به وی. مثال قنوت، وترو کې چې کله قنوت وس امام ویلي یا په زوره وی نه شي ویلی، یا قنوت نازله امت باندې څه سخته راله مانځي کې قنوت نازله کې امام په زوره وی کنه. نو اوس دلته دا وایي چې دا امام نه پوهېږي، ښه الله خو چې په پټه غواړي وایي ته نه پوهېږي. صحیح ده چې الله وایي په پټه غواړي، الا هغه ځایونو کې چې شریعت ویلي په زوره غواړي هلته په زوره غواړي. بل مثال اوس مثال ومي په څه ځي کې دنیا چې ذکر او دغه په زوره جمعې خطبه کې چې امام په زوره دعا غواړي، امین چې ته به امام په شا ته به زوره وي، وللضالین ته به څه امین، امین دعا نه ده، یعنی الله قبول کړه په زوره وي که نه وي. اوس تا ته یو سړی وایي چې یاره دا خو دعا ده، والله وایي دعا به څه غواړي په پټه غواړي، نو څه جواب به ورکړي؟ دلته پیغمبر ویلي چې په زوره غواړي، او پیغمبر په زوره امین ویلی، ځکه زه وایم په زوره. ها یو سړی روان دی حج عمرې له، لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک، په زوره لګیا دی. دلته دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه ده، داسې به نور هم ډېر مثالونه، خو اصل دا دی چې دعا او ذکر به په پټه کې، دا غوره طریقه ده. زه به دلته یو فایده ذکر کړم، ډېره نادره فایده ده. لکه قرآن کې الله وقوموا لله قانتين، الله ته داسې ودرېږئ خشوع عجزي کوونکي غلي. ته بیا په مانځي کې لازم هغه اذکار وایي، هغه دعاګانې وایي چې کومې ثابتې دي او د کومو ګنجایش دي. نو دا بعض کسان څه چل کوي چې کله اوس مانځي کې ولاړې لکه زګه نه راپاسې رکو نه، نو سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد وایي، نو دی سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا. اخوان كساني يهودي دا طريقة سيدة ده فبطه وايا فبطه دي تنوي جي بلته وري يا يولم كسي وعام ذكر كي بلته وري إلا چه كلا فايدهي پر اخكار كولو كي جهر دي خواه تكس ترا ياده شي يا طريقة جزدكي اجو دا مسألة ونور ذكر ودعاء اصل دا جدا مسألة دا او په پټه کې، الا هغه ځایونه کې چې شریعت ویلي چې بزوره کوو بیا بزوره کوو، هېڅ خبره نه. بیا خو سنت طریقه دقه ده. ښه، اخرنۍ مسله ذکر کړې ده، نهمه مسله وایي د مخلوق نه دعا غوښتل شرک دی. ښه، نو مخلوق یې واضح کړی دی، انبیا اولیا ونې ګټې وغیره ټول به ګران وغیره کې ټول رالو ګران دي. موږ تېر شوي درس کې دا خبره ذکر کړې وه چې د مخلوق نه څه شی نشي غوښتی، هغه شی چې الله پې قادر وي، او یا دا مخلوق غایبي بیتیم نشي غوښتی. غایب کې څه مشکل دی؟ ستا آواز نه اوري. مړ کې څه چل دی؟ هغه هم نه اوري. او چې قادر نه وي هغه ستا د کار کولی نه شي. خو که ته څوک رابلې په داسې کار کې چې هغه یې کولی شي او ژوندی دی او حاضر دی، دا خو عامه خبره، موږ سهار ماښام کوو نه، لکه هغه پلانی کار ورسره وکړه، دا ما دې راوبلو کنه، مرسته مې ته ونه غوښته، خو هغه هغه زما خبره اوري او دا کار کولی شي. څه کار دی؟ مال ورسره یو روټۍ راوړه بهر، یا هغه پلانی له به دا امانت ورکړي، یا د پلانی نه به دغه شی راولي هلته به یې ویسي، دا کار هغه کولی شي. خو یو سړی اوس قبر ته ولاړ دی، او پیر بابا ماله بچی راکي، نیکه ماله بچی ماله راکي، دو مشکله دي. څه؟ پیر بابا اوري نه، او هغه به دې قادر دی. بل پرز جدلن اسی سو سیکنډ به ومنو چې پیر بابا آواز واوري، خو وای وری دوزا دا بچی بدل سنگ درکې خیال دې کنه دې
یا لوی ځوان ته چغې وي چې رامدد شاه لوی ځوان عراق کې پروت دی، لوی ځوان عراق کې دی، ته کلي کې ناست یې، او هغه ته وایي رامدد شاه. نو هغه څنګه راشي د عراق نه تاله راځي څنګه، او عراق کې هغه دا خبره اوري څنګه؟ ځکه ګوره دې دلیل ته وګوره الله څه وایي: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. ګوره د الله دې خبرې ته غوږ وته کوله وکړي. او څوک دې ډېر بېلارې د هغه چانه، بېلارې یعنی ګمراه، او څوک دې ډېر ګمراه د هغه چانه چې غوښتنه کوي بې د الله نه، یا رابلي بې د الله نه هغه څوک چې قبلولی نشي د ده دپاره د ورځې د قیامت پورې، او هغوی د دوی د بلنې نه ناخبره دي. دا کم عقل نه دی، په نمونو کم عقل دی. چغې چاته وایي؟ الله وایي د ده د دې چې څه غواړي هغه له ورکولی نشي د قیامته پورې. وهم عن دعائهم غافلون. الله وایي دغه پرېږده، دوی چې دا کمې چغې وایي هغوی اوري م نه. اوس که دا خبره ته بغیر د دې آیت نه وکړي کنه زموږ په دې ملکونو علاقو کې دا آیت ورسره مه وایه. وابي راغلی دی، وابي راغلی دی، وایي چې مړي حاجتونه نشي پوره کولی، بیا ورته دا آیت ووایه. وایه دې باره کې اوس څه وایې؟ دا خو الله وایي چې له دې سړي نه غټ ګمراه بل څوک نشتي چې د الله نه علاوه هغه چا ته چغې وایي چې د ده دا حاجت نشي پوره کولی د قیامته پورې، بلکې د ده دې بلنې نه هغه ناخبره دی. الله قرآن کې بل ځکې څه وایي چې کله د دې مړو د عاجزي ذکر کوي چې دوی څه نشي کولی؟ الله وایي: وما يشعرون أيان يبعثون. الله وایي دې مړو ته خو دا پته نشي، دوی چې ورته چغې وایي دوی ته خو دا پته نشي چې کله به په دویم پیر قیامت پر ورځ راپاڅولی کېږي. دوی ته خو د بیا د راپاڅېدو وخت هم نه دی معلوم. او ته ورته اوازونه کوې چې رامدد شه، او ماله بچی راکړه، او ماله په رزق کې پراختیا راکړه، او جبه مې نخلي، او بیماري مې ده، او عاجزي مې ده، او داد او دغه دي. ناشنا خبره ده. یو سړی ولمبه په خپله کپنې ورته واچوو په خپله، او په اوږو چت کړی دی په څلورو، هغه د ګرځېدو نه دی، د خوځېدو نه دی، د ځان د پټولو نه دی، ختم دی بالکل. او چې کله د خاورو د ډیری لاندې کېښو، هغه چا چې لمبولی هغه ورته بهوي ماله اوس دا حاجت پوره کړه. نو لږ ساعت مخکې تا لمبولی نه و، تا ورته کفن نه اچو، تا په څلورو اوږو نه اوچت کړی. عجیبه ده دغه ټیم کې کمزور و چې د خاورو د ډیری لاندې لاړ شي، دوی هغه زور ټول راښکاره شي. یعنی اوس چې زموږ په دې ملکونو کې دا کومه پیري مریدي روانه ده، دا پیر صاحب دا چې کوم دوی وایي د خلکو حاجتونه پوره کوي، او برکتي دی، او دا دی، او دغه دی، او پلانې سرکار، او پلانې سرکار دی. دا سرکار د دې خلکو دې ډوډو ته محتاج دی که نه دی؟ نه دی محتاج، محتاج دی که نه؟ یو ولې یو سور کې بلبل سور بیا دې ډبې هم یخو دی، هغې کې خلک چاندې ماندې ورچي. بیا دې چې کله بیمار شي چېرته رواني؟ ډاکټر لځي که نه ځي؟ ډاکټر لم ځي. که بچی ته زړه وشي د هغې دپاره څه وکړي؟ واده وکړي. نو د واده نه بعد که الله دې ته په نصیب کې لیکلي یو بچی ورته ورکړي، او که نه یو بچی ورته نه ملاوي. کله پیر صاحب ته خلک ټلیفون وکړي، وایي پیر صاحب موږ درځو ستا ملاقات له، یاره وایي نن مې طبیعت ښه نه یې، مه راځئ. دوه درې ورځې وشي له طبیعت مې ګډوډ دی، نن مه راځئ. د پیر صاحب طبیعت ګډوډ دی، او دسې دا مسئلې روانې. خو دا کمزوری پیر چې مړ شي د خاورو د ډیری لاندې کیږي، دی بیره نورو مسئلې حل کوي. چې ژوندی خپلې نشي حل کولی، او چې مړ شو د نورو حل کوي. د عقل کم ځي کوي دې خلکو، د عقل د کم ځای راوړي. هغه وایي زما طبیعت برابر دی، خراب دی، او یاره یو ډېر هسپتالونو ته لاړم مزه ونه کړه. اوس دغه سړی لا خو ژوندی دی، ګورې لا څه دی؟ ژوندی دی. مړ شو، اکه کمزوری مړ شو، اوس بل ورته ولاړ لوي دا ګردي مې خراب وي، دا ګردي راله صحیح که، او د زړه والونه مې بندي، دا راله کولاو که. ما خو تاسو ته کوم کسې دې درسونو کې دا قصه ذکر کړې او دعاګانو دې چې یو پیر صاحب پاکستان کې مشهور دی، د هغه کار دی د زړه والونه کولاوال. بیا ډاکټران هسې ځان ستړی کړی،
سیب د خلکو د زړونو والونه کولاوی بغیر پریشنه او باچی کما گنه نبیا ما دا اغا تصور ولی دو اغا خان اسپتال چی کم کراچی کی ده بایی که پروتو دا زړه والی بنو پریشنه دو نور لوالونو کولاوی او خپل وال دا خپل والی دا حل لیچ اغا خان اسپتال کی پروت تی اپریشن والا کئی نوزال لگو کولاو کوال تره نور اغا کولاوی نور لمال ور کئی لیکن باز پکرشی اسو تا ولاری اجازه من کدا ویڈوگانی گوری پارا چرا تا پتو جدا سقی سکی وی سیب دیر رزق می تان دی او دا دی او دا دی او دیسی دی او دا دی او بی اغلا پیسی ور کودو تلارشی دی پیسو بانیر دا کار روان دی دا چی دل ورک دی محتاج دا اغا پیسو تا دی او اغا دن پراختی اغواری پر رزق کی دیل سن امور کی یعنی که دوی پیدا پیسی بندی کڑی پیر سیب خسوک بیاد اغتم نپریدی سوک بی کور سارویم نساتی زکر جا خدا یو گیب روان کڑی سو وقت پوری چی روانی روانی بیچی ونی ویشی بی زمان خلقوی جالی پیری ونیو اصلی بکی وی جالی نیو لیدی دا اگو طول جالی دی دا اگو طول خلقوی وی پلانی شاید چاینا دا کار نیده طول چاینا والی دی اصلی کمزی که دی اصلی پیرتال دا کارو را کئی اولی اللہ دا اللہ نیک دوست اگر دا کارو نکی دا دکوسلی اخو خلق را بلی دا اللہ توحید تا دا اللہ دین تا اولی اللہ خود دی الغرز انبیاء اولیاء ونی گٹی وغیرہ دا دوی نگوختل اگر سا چی شرب دا اللہ کار دی دا شرک دے ورسی دے بگنا وسرزو الادعیت القرآنی قرآنی دعا گانی یعنی دا سداویم که دا کتاب دا خیر پوری ختمولو پوری اللہ سے جوندے و ساتھ اللہ موتا سن جوندی وی نو خست دعا گانی بتا سوا ہو رہی او کچا سر کتابی نو خوش نصیبی دا و یادیتی او ایو سر او کچا سر نی نو کوشیشو که دیدی دا پیدا کولو دا دیر قیمتی دعاگانی تا سر امیشلہ کتاب پرو تیزن لیتی آدھو زکر چی دیکی چی کم دعا تا تذکر کی گی یا دا قرآن دا او یا دا کم جی دا یا دا حدیث خواہ اولنی دعا دا ہدایت حاصل ولو او دا بیمارین دا شفا دا پار دعا دا ہدایت دا مندلو دا پار دعا او دا بیمارین دا شفا دا پار دعا ادیر خلق رازی مونگ تا وزیبو خواه دم دا دم دے او انشاءاللہ تفصیل روان دے دی کتاب کی ما یو خاص عنوان روڑے دے اگا اذکار او دعاگانی چی دم کی ویلے کی جی اب راشی بخبر ذکر انشاءاللہ نووس دا کم دعا چی ذکر کی گی دا ہدایت تا پارم دا او دا بیمارین دا شفا دا پارم دا ہدایت تا مونگ طول محتاج جو کنیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ وی کنا بیوی ہر رکات کی بیوی اب دی سورہ فاتحہ کی سدی اہدین الصراط المستقیم سمت لے بیدے او خواہ منگتا یا اللہ لارنی غداو پیغمبر اموی پیغمبر بیو دعا وقترا بشی دی کتاب کی اللہم این یسألوک الہدا یا اللہ زتان ہدایت وار منگ طول دا ہدایت محتاج از مو دا پختان سادگان دی باز چی تو تکردی سوئے کہ نا چا اللہ دی تالا ہدایت ترکی اللہ دیوی تالا ہدایت ترکی ولی مالا سی چل منگ طول کم زوری اب دا مرگ پوری منگا دا اللہ نسغوارو ہدایت وارو نی غلار اوز دلتا سور فاتح را وڑی دا سور فاتح طول دا ہدایت دعا دا پارا ندا فدی سور فاتح کی دا زین دے اہدین الصراط المستقیم یا اللہ ما توخہ لار نیغا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا دعا دا سر پارا دا دعا ہدایت کو اختور پارا اس کے تدہ اللہ نگواری دعا دا ہدایت پارا دا ہوا ہے گر دا دعا دا چیتا اللہ تدوے چی اہدین الصراط المستقیم یا اللہ ما توخہ یا لا رنیغا خواہ دا بیماری دا پارا سنگ دا حدیث کی دا رازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سور فاتحہ کی اللہ شفا چولی دا اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سور فاتحہ دم دے دم طریقہ دا چی پا کم زیری تکلیفی
فآغا زلاس كده أو ده سورة فاتحة هو وبيري هو وبيري بسورة فاتحة هو كم وزيات ويمس خبرنا أو بيتشوف كبدك زي الله بكي شفاج أو بديك أغير رواية أبو سعيد الخدري رضي الله عنه معروف حديثة منسوس بيري بين كده چکل آبوی پا یو قوم بانی تیری دو او داگه قوم مشر سشی چی چلیو او دوی تیوی تاو سرسوک نیسی زنگ پا دی مشر بانی دم واچه ناغو تی دم بواچه خوب پا دی شر چی منگ لبا دی گڑو بیزو که برا خرا کوئی وی هر سبت لدر که خوچوز دا مشر خش نو داگه صحابی بی سور فاتحه ہو علاکه دیتا لپتم نو پیغمبر و تنوی ری چی دی که شفا ده خویوی چی قرآن کی طول قرآن کی شفا ده سور فاتح هم قرآن که اللہ اگا مشر سکو روح کو اگوی والا گڑی بیزی اور کڑی بی دوی داوی چرا وقت پوری بی نخوری جی سو پوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نمکتا پوس نی کڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال ورلو وقت قصو کڑا گڑی تعجبو کو وما یدری کانها روح کی آگتا یوی صحابی توی تا تسپتا دا جدا دم کی دا بیلے کی یا رسول اللہ بس ما پی ہوئی دمی پی واچو اللہ خاکو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی یا رسول دا گڑی بیزی وی پخ پلے مخورے وزمانگا برخا بکیم راو نسور فاتحہ دا پا دم کیوئے لکی گی او دیز نزد اوستا نصیحت تو کم گورا دا دم اثر دا اللہ پا اذن سرکی او دویم دا ویون کی دا عقیدے سر تعلق ساتی اس کا ترہ دم پا دینی تو ہے کہ انسے تجربہ کو دا فائدہ نہ ورکے کچھ یقینی تو ہے او یقین دی سو فی ست چھے اللہ پا دی کیا سر چھے اللہ شفا ورکے بلا خبرہ لازم نرے چھے دم با مولا و قاری او مبتی سے بچے اس تا بچے بیمار دے ست تکلیف چھے ہوتا دے یا پا دی سر ورالہ اس کے دا سورہ فاتحہ ہوئے کنور قرآن ندر جیلہ سورہ فاتحہ ہوئے چوفی کبھی پخپلا مسئلہ دے دو ہے دا خیرنی سورتون ہوا ہے ایت الکرسی ہوا ہے نور زین دا ممراشی انشاءاللہ او چو فکر خزدی بیمار دا پاکی دم ہوا چھے خاون بیمار دے خزدی پاکا چی دم پہ ہوا چھے مور پا بچو باندی دم ہوا چھے بچے پا مور باندی دم ہوا چھے زمان دا عوامو دا ذہن دے چلا دم صرف سوکا چھے دا با قاری سے با مولا سے با چھے انو آلتا قاری سے با مولا سے ممتا تدانو چیز یعنی تا تدانوی چی تپوزان دموا چوا ولی بیا قصو گڑو وڑکی او زمون خوالی چی سوک رایشی مون خوال الحمدللہ یعنی دم خو پی شرط کشتی دیکھ پل شرطون دیکھ پل مسئلی دی منگزی کی بین کڑی خو منگ سر ٹیم دا دی نی یوا دوی با چی پی یو سلی دموا چو واللہ کتا بیرا نور را ٹیم کی مسئلی دل نوری دلائل بیدل خواخ نی وابی برتم ہوئی او دم ربان بیواجو تبا جزتا کتنا سنجا و با دم ربان بیواجو نوزن سی چل کوما زدی کستت و خبری کو زیم مخ کی دین اجتا خبرو کی زدی یو ہوا اگا او یازر کسان چی با جنت بی حساب و بی عذاب زید اگو یو صفت دادی چاگوی دی چاند دم نواری نیو خود اگا او یازر و نزان مو باسا دویم پخ پل پزان بانی دم واچو دا صورت ہوئے دا ہوئے دا ہوئے دا ہوئے واللہ بدی خیکی عامی دعا گئی رو گوارا اسکار ہوا اللہ بلی خیق متبین نشی مزنک نو دمشتی شریعت کی خود دین دیسی کاروبار جوڑول نیدی پکار لکھ سنگ چیزوں کو ملکونو کی ال ترا دم والا سرکارو نڈیر دی سرکار وطا ہوئی سرکار سمتا ہو دی تو سدا پتنی سرکار ستا ہو حکومت تو سو آئے سرکار نہیں سرکار سے تو سنگا سنگا سرکار ما ہوئی سرکار حکومت تو اگر تو حکومت تو حکومت تو لی سرکار ہوئی سرکار وہ تب دیز کہ خبر دا کا پلاس کی نو حکومت سرکار دے زکر چی مسئلی او خبری دا کا پلاس کی جی دا سرکارانی چی کم کینوری دی سوٹی والا سرکار جدائے دے پڑی والا سرکار جدائے دے
زنګو ولا جداري ابرز مې پکې یو کته په پنجاب کې بيبسي والی سرکار او چې پته چې بيبسي سقي سره ده سره پته بيبسي به ډېر خوږي او یا به پته بيبسي کې څه کبالي نو په بوډي لیکلو او یو کس روان دي او هغه د دې بوډ نه ویډیو کړه وی ملګرو سم خیال لږی دا بس ځال وی حیران چې بيبسي والا سرکار به پکې څه کوي دا بيبسي والا سرکار بیا لوٹے والی سرکار لوٹے والے بگی جدا دے نو دا نومنے والے خودی دے سرکار آنے آل تا دا سرکار سب کاروبار رانی کی کچر تا دغشان مسئلی بیان کی کمی جو قرآن و حدیث کی دی ما تے ورزی و ملگری وی تا اس ما دا خبر ذکر کردے ہو پاکستان کی زمان یوزی کی پروگرام ہو روٹی پروگرام ہو نیو مولا سبرا سرمیلاو شو نو ما ته دا وی چې ګوره زما مذهب استاد نه جدا دی استاد سره محبت ته نو ما چې ملاقات در سره وکړم الله دې عزت من که هما زما مذهب ګوره او استاد په شان دي ته قران او حدیث منی ګره مسلمان یو ما زما د قه مذهب او اگر که ته زما دې نه جدا منی یعنی زما دا مذهب خپل جدا ګڼو زما دا جدا دی بیا موږ روټي وخوړه ګپ شپ لګو ما ته وی چې یو خبره توګه خپنه شي ما څه وی دا عوام دی ربسی طول مولیان کو ما سنگا نوی دویم دلتا دا قصه شروع کی دا دلیل کم زکی دا دا جو پلانی زکی را گری دا پلانی زکی ندی را گری تا چی مولی سے پرون خبر اکڑا پا دیسا دلیل لیا تا چی ابروز نو ما اس وقت زان تیٹ کا مزا خود دا کئی چی تا تا مخامخ پوہ ناسی منگ واللہ خپا کی گو پا دی بانی چی مخامخ را تا مڑی ناسی او زاغ ورز دا اللہ نگوارم زیم چی یا اللہ دیسی شاگردان او دیسی ملگری او دیسی معاشره او دیسی کلیوال می او دیسی خلق می چی ما پا دی سوالونو بانی ستڑے کی دیسی پوغ خلق می پکار او تا دیسی ناس آمننا و صدقنا سمعنا و اطعنا کمولی سی بارسو او چی مخامخ در تکڑا کسان ناسی بیا با دیو خوزی بیا مولام تیٹی در تیٹو خلقو مولا سی تیٹی دیگه تا پتر چی مخامخ چی کم ناستی دا تپوس بکی اما تاسو ته قصه ذکر کړې زموږ یو ملګری هغه هلته د جوماتونو یو ادارې مشر دی نو هغه ټول د سلفیان ملګري دي قرآن او حدیث منهج ول یو پکې یو بدعتي وی راپورې نښته و چې ما په یو جومات کې خطیب کا وی ما خو خبره اړولې اړولې ما ته پوهې دی به څه بیانې اوس کیسې مسې وکړې خو هغه زما سره سبق کې یو ځای پاتې شوی و نو حالت زی پر خودم نن خط ویر وی سنشتی او سیو زکی می خطیب کا یو زکی می خطیب گوی ما خطیب کو زی مو تو کو جلت زی دے او سی گمل تو دوم رب تا تجری تنخواہ ملاوی گستا مکافا ویلا او میان شو نیما او سور جو بعد وی سڑی بیا تلی را گستی را گئی فی با او تیجی لگت تو بولی را لی وی اگر سم نکونه دی هر جو با تو نیمی مسئلہ بیده او ایتا سم نکونو بسی لیکل بارا جوا با اگوی تا دیو مسئلہ بیارے او تا مسئلہ سر با دلیل بیارے مو خود اگر سو خبر یادی دا اسے پوری پی گزارا کولا تا بل سی تا وروا چاویلو چکر دی عوام تکڑی نو پوشا چی مولای سدے مولای تکڑا دی او چی عوام تکڑا نو نو پوشا چی مولای دی سدی مولای مولای مکمزور ہے نو کچر تا دا حقائق دی بیان کرو قلت بیا یعنی اگر خلکم تا بسی را پاسی جیرو دا سنگ او دا ولی او تاج داوی منگ داوی منگ دانو آیو چی دم پا شرط کی نشتی شتی خود دیسی طریقه باندی نشتی دا چی بازو گمراهانو تی کاروبار جوڑ کلی دے او دا خلکو عزتو نیپی خراب کرو پا دی که ما سر اتفاق کوئی که نکوئی نو دا دم دا پارا یو نسخه سشوا سور فاتحہ تفتور تا بیاده تورو تا یاده چه کل دا تم بیماری سا تکلیپی بچه دی بیماری خزا پلار مور دا سور فاتحه پی وایا او چوف کوئی پی او اللہ بول رخ سیت ورکه انشاءال خواه وی پا ایمان بانده دا آخر خاتمی دا پار دعا اللہ اکبر دا خو زمانگا طول ارمان ده کن زمانگا طول ارمان ده چه خاتمان پسوشی ایمان بانی قرآن کی دعاگانی شتی قرآن کی او زکر ما تاستویلو چا سر دا کتاب نی
نوس کدوم را تکڑی چی پی یو پیر ویلو سر زمان دا دعاو تا یادیگی نو بیا خو سید حکم چی منگ راوڑی دا او کنینو بغیر دا کتاب کی گی نکی گی یای او سڑی لکی پا ایمان باندی دا آخر خاتمی دا پار دعا دنن سبا دا دور ندی او دنن سبا دا زمان زا اکثر ملگرو تا داوی ما زیم چی نن سبا یو سڑی صرف دا ایمان پا حالات کی مرشی و دا قبر تا دا ایمان ورسی کنا دا لوی بدبخت لوی خوشبخت انسان دی لوی خوشبخت انسان دی چی دا خپل ایمان قبر پوری ورسی سکی چی کمی فتنی چی روانی دی کم حالات چی روان دی کم فحاشی چی خور شوی دا کمی نشی چی خوری شوی دی انٹرنیٹ چی کم تبایی کردی دا او زوانانو چی کم ترب تا مخ دا نو اللہ دی زمان دا ایمانو نا حفاظتو کی واللہ ہر طرف تا فتنی دی او تب تیزان بچ کول غواری او پتا دا سی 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 پتا راشی دا فتنی او پری دی دینا بلکہ دا فتنو چپی دی او با دیو طرف توڑی او بل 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 طرف توڑی که بہر تروه تی دا زنانو اگا بے حیائی اگا یو فتنہ که موبیل را لی اگا دا فتنی نڈک که بیان زان لعوری گوره دا انٹرنیٹ که دا انگریزانو سنگا کار کرده اس تک زان لبیان گوره هم ببتا تا بمنس که دیو جنی تصور را مخی تکی که تیو پروگرام گوره دیو مباح یا دا جائز کار دا پارا بمنس که با دا جنی تصور راش ویڈیو با دا جنی بمنس که راش او دا فتنه دیسی دا روانه که بازار تاوه تی زان لحلال مزدوری که نو پسونو برا تاوه وی که دا طریقه ستایی نو تا روپی وانا گتا دا بلا فتنه دا که رشتی که یو که دین داره دی یو یاغا جنی کوروالوی چالک دین داره دی او دا گیره دا او دا دا دی او دا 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 بلا فتنه دا جنی که دین داره یو اغو وی چی دا دین داره دا او دا دیسی دا او دا دیسی دا او زمان خپلی غم خادیانی دی او زمان دا دی او دای بیا نکی دا بلا فتنه دا مور پلار با دی کل مجبوره کهی پا ناروا کار باندی دا بلا فتنه دا ملگرو خواله چی ورزی سوک نشکی سوک تما شکی سوک پیلمون گوری سوک حرام خوری یو طرف تلی را کگی دا بلا فتنه دا که با بیٹک که و با مجلس که کینی جو فسق و فجور خبری دا چغلی خبری روانی دا بلا فتنه دا یعنی خلاصه تی ناممکن دی مگر دا اللہ پا توفیق سر نو دا دعاگانی یادی که دیر قیمتی دی چی اللہ منگ تا اخیر خاتمه پا ایمان نصیب کی منگ دور دا اللہ نصیب وارو امخ کی ورزو کی اصور رزی مخ کی او علیم مرشو دا انڈیا یو محقق یو علامہ سناشنا علم والاللہ ورکڑو الشیخ العلامہ محمد عزیر شمس رحمه اللہ او دلتا اگو مکہ کی علت دا اگر درسونا ہوا او دلتا ردیر وقت نو دیر بیشمار کتابون آگا لکھلی نو سور از مخ کی مرشو رب العالمین دی او سر دا رحم و دا کرم معاملو کی او کم سی چکلی اللہ تی قبول کی نو آگا بیا خاصو کسان چی کم دا شیخ شاگردانو مکہ کی او سر اگوی بیا دا خبر نشر کو چی او دسی او کو شیخ رحم اللہ او دسو کو ارادے و جماعت تا تو دا منزد پارا او چی سنگ دی دروازی ترانیج دی که دو دا قضی که رولی دا مرشو ساتی بود چارده می کده روان چرتو منزله لار چرتا دا اللہ خواهد او چی اللہ تووی جی اللہ زخو اصیب ستا خواهد رات لبا زخو در روانو ستا خواهد و مستا جرگیل در روانو ما خوزان تیر کردم دیده پار اللہ جو باغ حالات که خفل ترب تراوستو یو دا خاتمه دا پایی با یو سڑه پیلم تا پروت تا مرشو نشی کئی مرشو یو گناه که اخته دا مرشو لده غط خبره چی سڑه دا عبادت پا دوران که مرشو مونگو چی سڑه دا گناه پا دوران که مر نشی دا غط خبره دکه یه دیر پا کده سی مرشوی چی دا گناه پا دوران که مره چی اللہ ازمون پا حال رحمو کی نوی وی لکه یوسف علیہ السلام چی دا اللہ نبی دے خوچی کل قریب الموت شو قریب الموت یعنی مرک تا نجدی شو نو دا آخر خاتمی دا پار دا دعا کردی وا دا سوک دا دعا گواری یوسف علیہ السلام صفحی دیتی رو تا یعنی پیغمبران اسرم غم دا آخر خاتمی دی
پیغمبران سره غم د سری د اخیری خاتمی همو تاسو سره غم نه بل فائدت دروته د دعا معمولی مګنه غختل یوسف علیه السلام دا الله را نقل کړي په قران کې دا سویلی واګه سورة یوسف آیت یوسل یو فاطر السماوات والارض انت ولي في الدنيا والاخره توفني مسلما والحقني بالصالحين اي دزمک او اسمانونو پیدا کون کیا په دنیا او اخرت کې ته زما ولی یعنی زما ملګری توفني مسلما ما په دې حال کې د دنیا نه واخله چې زه مسلمان یم والحقني بالصالحين وما دنيك خلق سر يوزيكا سمرا خيستد مسلمان من ملكا او بمي چا سر يوزيكا نيكام سر يوزيكا دا دعا كتدي سوى طولة ام سيدة فاطر السماوات والارض دا الله شان بيانيجي انت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين او كسب دي زناوي يا الله توفني مسلما والحقني بالصالحين يا اللهم اي الله اي زما ربا توفني مسلما والحقني بالصالحين ربي توفني مسلما والحقني بالصالحين هذا الطريق يسر من دعاء دا سر بارا شوا سر بدا خير خاتمي دا بارا ندا چي بياتا دا نيكانو سر يوزي شي او نيكانو سر چي يوزي كي نو چرت بزي جنت تبزي نو سمر خيست دعاء فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين سوق بيقول ها بارك الله فيك بل سوق كتاب نووي زا ها اجي سوق بيقول اقول ده دعاء هر تيم ويليش سجده کیم ویلیش خو اس کے سوک دا اشکال چاہتا راشی چی حدیث کی راگلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی سجده کی قرآن موائی حدیث کی راگلی سجده کی با قرآن نو اوزا داوی جواب دا غیر دادی چی راجح قول دادی چی دعا تا دا قرآنی دعا سجده کی ویلیشی ولی انما الاعمالو بالنیات اعمالو دارو مدار پس دی پا نیت تی او تا چی دا آیت دا قرآنی دعا پا سجده کی ویلی بکم نیتی ویلی دعا پنیتی ہوئے کہ تلاوت پنیتی ہوئے دعا پنیتی ہوئے تلاوت پنیت کوئی نہیں ہوئے نوچہ اس تسجدہ کہ اللہ تعالیٰ چھے رب توفنی مسلم والحقنی بالصالح اور اللہ ستا دعا قبولے کی سمر خیستہ دعا گانی ورب الكعبہ کدہ دعا گانی واسکارم بخبر جون کی راوست اور استاسو جون بدل نشو اور استاسو رزق اللہ پراخہ نکو استاسو بیماریانی اللہ ختمی نکڑی ستاسو دا جون دا خوشحالونا ڈک نشو ستاسو حفاظت اللہ و نکو تاسو اللہ بدینداری کی توفیق در نکو بیارت ہوا ہے خوشحر داری چی دا عملی کی مخفل جون کی راول یادی کی او بیوی خواہ ویدنی کو اعمالو توفیق او دا بچو دا اصلاح دا پار دعا دیتا منگ تو زورت لرو گن یعنی کو اعمالو توفیق سمطلب یعنی چی تا تتاقت دنی کو اعمالو ملوشی او بچی دی روح شی دا خو منگ طول غوارو کن ار سر غواری چیزا ما دا بچی اصلاح شی اصلاح ستا ہوئی چی نیک عمل شی نی غلاری ترا واری او چی اللہ مالا تاقد دا دینداری را کی دا دعا پا سورة الاحقاف کی ذکر دا اللہ سم آیت کی رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلا والدی وان اعمل صالحا ترضا واصلح لی فی ذریتی ترجمی تے گو رسوم رکھے اس دعائے دا اے زماربا توفیق راکا ماتا چیز شکر روبا سمستا دا نعمتنو آغا چی تا پیرزو کڑی دی پا ما باندی و زما پا مور و پلار باندی وان اعمل صالحا ترضا او توفیق راکا چی عملو کم دا سنتو برابر چی تیخو خی اللہ اکبر و اصلح لی فی ذریتی او اصلاح واچا و مال را زما پا بچو کی اللہ استا دا دعا قبول اکرا پاتی سیشو
ويالا مالا تاقترا كزيت سعدت بختو كيرتو همزا يالا مالا تاقترا كشي شكر اداكم دا اغا نيمتونو چي تا مالا را كري دو زمان مور بلار لدي را كري دا مور بلار يولي ذكر كرو بارك الله فيك مور پلار لے جکم نعمتون اللہ ورکڑی دے پاس سرگی دل ورکڑی جکی جدا خد دس رہ دی او یا اللہ طاقت را دراک ان اعمل صالحا چی دیسی نیک عملو کم چی استاد پیغمبر بطریقی ترداہو چی تپی رازی سبحان اللہ واصلح لی فی ذریتی او زمان پا بچو کی اصلاح وروا چوا روغی کا نیک الاری تیرا وارا اللہ تعالی طاقت در کو دے شکر دادا کولو اللہ تعالی طاقت در کو دا پیغمبر پا طریقہ دا عمل کولو او دا آغا عمل دا کولو چا اللہ پی رازی کی او اللہ ستا بچی نیک عمل کولو نسوم رخون دور دعا دا دا پا سورة الاحقاف کی دا آیت نمبر پی لسم نلان دے وضاحتی لکلے دے پا دے آیت مبارکہ کی مسلمانوں تا اللہ ترغیب ورکڑے دے چی دیسے دعا گانے گوارے گورا کلے چی اللہ قرآن کی دے دی نیکان و خلق دعا گانے روڑی اولی روڑی چی منگے اوگوارو کرے چی تاسو ردی پا نقش قدم روان چی دق شان دعا گانے گوارے و دا سمر خیستہ دعا دا سمر خیستہ دعا دا دا اللہ سمر بیشمار نعمتو ندی پا منگ بانے زون کو مورو پلار بانے دیو کندی منگے شکر ادا کولے شو نیشو نو اللہ تو یا اللہ تتا قطرا کجی شکر ادا کو دا پیغمبر پلار باندے ودرے دا گران کار دا یا اللہ ترا لطاقت را کچی ستا دا پیغمبر پا نقش قدم روان شم او دیسی اعمال پا دی دنیا کی حکم چی تیخ وقت ہے لکہ یو سڑے دیسی ہوئی چی یا اللہ زما دا خپولا سنو نا دیسی کار والا چی تیخ وقت ہے سمر خیست دعا دی او یا اللہ زما بچی نیکا ملک خواہ دا غین بعد او دا باخرانی ذکر کو او سلورم ادا سلورم ادا کدریم ادا سلورم ادا دا بچو غختلو دا پار دعا اللہ اکبر منگ سر گرے دا کسی نیشی جی پلانی درگاہ لورش لارش آگا لگ وہ سٹا او خاور ازام پوری او مگا ماتی او ملگری قصہ کولوی زمانگی او خپل دا او دا گیوی معشوم شیو نو دا گا معشوم یو کناتے شینو یعنی پیدایشی دیسی وی اگا موری وی چاہا دا مانا بیدبی شیو دا مانا بیدبی شیو وزی پیر بابا لطلی او ما او دیمی تی گوختو استاسو بزرکی دیچی یعنی داوی کسو مانا دا بی ادبی دا اللہ شوی نا نا وی پیر بابا لطلی اوما پا آقا دڑا باندی ناستا اوما او دیمی گوختو دا بچه دا آقا نا نو نیما پا دی دڑا اوما و نیما تی کتا اوما آقا زور دا ما شوم نلتا اواتو نوز دلتا عنوان دی دا بچو دا گوختر و دا پار دعا دا دقا قصو والا چی کی دی جاو تا قوک کی دی خوزا مانگا ارسی با اوریم نو قوک کی دی جا یا اللہ خیر چی کم درگا با اسی ادائی او کم دربار کی دا بچی تقسیمی جی او یو کس زمان والد سیب اللہ ری اغسر درحم و کرم معاملو کی رب العالمین دی جنتونو کی دا اغم المستیو کی اغتا قصہ کولا وی منگا جماعت کی ہو کیلے کے پا دے کی شور شو چھتا سوک کیلی تراغلے دے دا پا خلقو بانی چھ دا دانی دیو دا دا من دانی دا دیو پلانی دانی دا دا سیدگان سیدان و خونزادگان و دا چھ برخی دی دا چھتا سوک راغلے دے دا خلقو نچھ دے اخپلی دانی ام راغ لیو کدا چاوی بچی پا کاری نوم ہوائی وی دے کی شور شغرب شو وی مولی سب جماعت کیوی جدا سوک دے سی چلے وی آبا دراوستو جدا سڑے راگلے دے وی چی منگا بچی ورکو نا مولی سب تو اس تا سکار دے لگتا سب کم اٹیک دے آگستے گو وی جی منگا بچی ورکو اولاد ورکو وی آگا تو جدا کار خدا اللہ نو پوخا تا تے دا کرنا والا کردے دے دا خدا اللہ کرنے دے کدنن نباد میں پدیزی کی ولی دے کنا نو دا والو غلب دی بیانی معلوم گو رکا بیانی کلی تر آئی منگو جی اولاد ورکو دلتا خبر دا دے چی اولاد اللہ ورکی غواری بید آگا نا دعا گانی یا دے کا دا چا چی بچی نکی گی نسخا دیتا وی قرآنی نسخا
دي تويد موحدين نسخة أو داد السلفيان نسخة زي كي ديك سرب غختنا بدا چانا كيجي دا لا نبكي دعاء سورة آل عمران كي دارا غلي دا أو دا دعاء غختري دا زكريا عليه السلام دا دوانا دعاء غاني جي كمي پیغمبر دا دعاء غختي دا ها أو الله را نقل کري دا نسمر بركتي دعاء بي دا چاچي بچي نكي يو يا نور بچي غواري نو دعاء سورة آل عمران آيات نمبر أتدير شب ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء اي رب زما او بخي ما تدخل تربنا بچه پاك طيبة پاك نیک عمل صالح يقين انت اوريدون كده دعاء گورو بچه چه کلم دا اللہ نغوانو دا وسروائی چه کم بچه نیک عمل کناسی کور کم دا سرون دیر خوختی ای بازو دا شور شغرب کور کی خوخت چه پا هر طرف زی زیدی گرزی دا گرزی دی گرد ورک عرض خوچی کور کی سی شور شغرب یا مو خوش آلوی چه بای وزا من دی او شپگلون دی بچه نیک عمل وارا چه دنیا کی دی بیمی عزتی و آخرت کی دوی ما دعا دام زکریہ علیہ السلام کردی دا سورة الانبیاء کی دا نهاتی نمبر آیت رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين اي رب زما ما پريد ما يوازي يقينا تي غرد پاتي كي دون كن يعني يالا ما يوازي ما پريد ما لوارث راكا وارث ستاوي بچي تاوي ما الله ونسوك ورقو يحيى عليه السلام دريم دعاء دا دعاء إبراهيم عليه السلام غوختي له سقيمتي دعاء غاني غوختي پیغمبرانو دي رانا قل كلي چاہدی اللہ دی ربی هب لی من الصالحین اے رب زما او بخی ما تا بچے دا نیکانونا نو سو شوی دری سوگ بے ہوئی حسا دی ہاں ربي هب لي من الصالحين فدي باندې به اکتفا وکړو او دا ډېره خوندوره موضوع ده سړي ته زړه م نه کېږي ان شاء الله روان بیان کې او درس کې به دا باقي دعاګانې قرآني چې کومي دا به ذکر کوو الله دې موږ له طاقت راکړي چې د هغه نه دعاګانې وغواړو او الله سبحانه وتعالی دې زمنګه هغه دعاګانې چې موږ غوښتلي دي او کمی چې به غواړو الله دې قبول کړي او الله سبحانه وتعالى دي منغا مخلوق تا چرتا نمحتاجي او الله سبحانه وتعالى دي منغ طولو تا نیکمل اولاد راكي او كمي چرا کرده الله دي اغا نیکملك هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين